أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستان هر ذهن د ورځې په اوږدو کې په زرګونو فکرونه تولیدوي موږ حتی په یو دقیقه کې له څو بیلابیلو فکرونو سره مخامخ کیږو دغه فکرونه په مستقیم او یا غیر مستقیم ډول زموږ پر رواني حالت تاثیر لري هر پوهه زموږ د افکارو او احساساتو له لارې منځته راځي یو څېړونکی وایي پوهه کوم داسې څه نه ده چې موږ یې د مغزو په یو کونج کې ذخیره کړو بلکې هغه څه ده چې زموږ وجود ته راځي زموږ احساسات رنګینوي زموږ له روان سره په نږدې رابطه کې واقع کیږي او د ژوند په شان له موږ سره غاړه غړي کیږي زموږ مغزو هر شیبه او هر دقیقه بیلابیل اطلاعات تعبیروي او تفسیروي او د ځان لپاره معنی ورڅخه راوباسي په همدې احساس هر څومره چې موږ پر مسایلو باندې زیات غور وکړو په هماغه اندازه مو پوهه او هوښیاري زیاتیږي ارواپوهان وایي انسان د خپل افکارو له حاصل پرته بل هیڅ شی نه دی او همداسې کیږي لکه څنګه چې فکر کوي هر څومره چې یو انسان زیات فکر کوي په هماغه اندازه خپل ځان له خپل فکر سره جوړوي که چیرې رسمي زده کړې ونه شي کړې د یو انسان د فکر کولو عادت منظم کړي نو د ده لپاره به بې ارزښته وي هغه څه چې موږ یې تر نورو شیانو زیات په خپل فکر کې راګرځوو په عملي ژوند کې تر بل هر څه زیات له هماغه شي څخه اغېزمن کیږو که چیرې خواشینونکي فکرونه د خپل ذهن پر مهر وڅرخو رواني حالات مو د خواشینۍ خواته راټولیږي او که چیرې د هیلې بریالیتوب او د خوشحالۍ د فکر څپې پر ذهن راولو ژوند او نړۍ راته د زغملو وړ ګرځي نوي ارواپوهان په دې باور دي چې موږ د خپل فکر په بدلولو سره ډېر څه بدلولی شو ویلیم جیمز وایي زما د نسل تر ټولو مهم کشف دا دی چې انسانان کولی شي د خپل کتنو انګیرنو او افکارو په بدلون سره خپل ژوند بدل کړي زموږ فکرونه زموږ سرمایه ده زموږ فکرونه زموږ هغه خزانه ده چې د راسپړلو او کشف کولو ارزښت لري موږ تر دې زیات هوښیارېدلی شو لکه څنګه چې فکر کوو موږ تر دې زیات څه کولی شو لکه څنګه چې خپل ځان ته د عمل کولو اجازه ورکوو خو په خپل ځان کې د دغسې لویخت او درنښت راوهولو لپاره یوازې یوه لار شته او هغه دا چې زموږ هر فکر او هر انګیرنه په مثبت لوري واوړي او موږ پر خپل ځان خپل تاوان او خپل بریالیتوب باندې باوري او متکی کړي